بسم الله الرحمن الرحیم. مجيب الرحمن حبيب ما د اقتصاد پونځي استاد. راځو نن په دغه یو موضوع بحث کوو چې ډېره اړینه موضوع ده. عبارت ده د فاینانشل سټیټمنټ. نارملی وی هاف 4 ټایپس اف فاینانشل سټیټمنټ. څلور ډولونه د مالی راپورونو موږ لرو چې عبارت ده د انکم سټیټمنټ، بیلانس شیټ، کیش فلو سټیټمنټ او ایکویټي سټیټمنټ. نارملی په کوم ترتیب کې چې ما لیکلي دي په ادارو کې هم په همدغه ترتیب باندې دغه مالی راپورونه جوړیږي. اول راځو انکم سټیټمنټ ته. څنګه چې موږ تاسو پوهیږو نارملی موږ په یو اداره کې 15 هیډ اپ اکاونټ لرو چې ایسټس، ایکسپنس، لایبیلیټي، ریونیو او آنر ایکویټیز. دغه 15 هیډ اپ اکاونټونه دوه اکاونټونه موږ سره په انکم سټیټمنټ کې پکاريږي چې یو هغه موږ سره دی ریونیو او بل دی موږ سره ایکسپنس. نارملی دغه دوه اکاونټونه موږ په انکم سټیټمنټ کې یوز کوو. په ټاپ کې موږ ټوټل ریونیو لیکو او آل ایکسپنسز د هغې نه موږ سبټریکټ کوو. ریونیو څه ته ویل کېږي؟ ریونیو any all sort of income received in the form of cash is called revenue. ټول هغه پیسې چې د کیش په صورت کې د سیلز د ذریعه نه، د سروس د ذریعه نه یو ادارې ته راځي، هغه د یو ادارې دپاره ریونیو ده. ایکسپنس هغه مصارف چې د ریونیو د جنریشن دپاره کوم ایکسپنس موږ کوو، سمپل دس از کالډ ایکسپنسز. کله چې موږ انکم سټیټمنټ جوړو نو نارملی دوه فارمیټو کې موږ انکم سټیټمنټ جوړو. one is called single step income statement and the second one is called multiple step income statement. single step income statement څنګه چې نوم سنگل دی، سمپل دی، همدغه سه سمپل جوړیږي. په ټاپ کې مونږه ریونیو لیکو او د هغې نه مونږه آل ایکسپنسز منفي کوو. کله چې دا مونږ منفي کو نو نارملی مونږه په اینډ کې یا پروفیټ ته رسیږو او یا هم مونږه لاس بیر کوو. That's why the second step of income statement is called profit and loss account. So this is single step income statement. که دلته مونږ وګورو په یو سټیپس کې مونږه ریونیو ایکسپنس منفي کړله او مونږ نیټ انکم یا لاس ته ورسېدو. خو برعکس د دې بیا دویم فارمیټ چې کوم مونږ سره د انکم سټیټمنټ دی چې هغه یو کامل یو جامع فارمیټ دی، هغې ته مونږه ملټیپل سټیپ انکم سټیټمنټ وایو. ملټیپل سټیپ انکم سټیټمنټ کې وی ټیک مور دین ون سټیپ to reach the net profit or losses. په هغې کې موږ د یو نه زیات سټیپونه اخلو، مختلف انکم کلکولیټ کوو تر څو موږ پروفیټ یا لاس ته ورسیږو. لایک فار ایگزامپل په ټاپ کې موږ سیلز یا ریونیو لیکو، بیا د هغې نه موږ منفي کوو سی جی ایس. کله چې سی جی ایس منفي شي نو موږ راځو ګراس پروفیټ ته. بیا د ګراس پروفیټ نه وروسته موږ منفي کوو ماینس اپریټنګ ایکسپنس. اپریټنګ ایکسپنس منفي کوو نو بیا موږ راځو اپریټنګ انکم ته. کله چې اپریټنګ انکم نه وروسته موږ ټیکس منفي کوو نو بیا موږ راځو نیټ انکم ته. که دلته وګورو موږ مور دین ون سټیپ واخیسته تر څو موږ نیټ انکم یا نیټ لاس ته ورسیږو. که دلته موږ په دې کې سی جی ایس وګورو، سو سی جی ایس از کاسټ اف ګوډ سولډ. کله چې موږ په مینوفیکچرینګ بزنس کې نارمل یو بیلانس شیټ جوړو، انکم سټیټمنټ جوړو نو موږ د سیکنډ ملټیپل سټیپ فارمیټ نه کار اخلو. په دې کې موږ سی جی ایس دی. د سی جی ایس یو اکاونټینګ ټریټمنټ تاسو ته ښایم. سی جی ایس نارملی موږ دوه قسمه کاست لرو چې ون از کالډ پروډکټ کاست and the second one is called period cost. Product cost and period cost. Product costs are those costs which are incurred on the producing of a product like CGS. Period costs هغه cost دی چې هغه د time period سره تعلق لري like operating expense. اوس د product cost او د period cost accounting treatment څه شی دی؟ نارملی product cost کله چې یو product واقع شي نو هغه موږ کنسیډر کوو از ا انوینټري او په بیلانس شیټ کې د کرنٹ اسټ د هیډینګ لاندې از ا انوینټري هغه موږ منشن کوو. خو که کله هغه انوینټري سول شي هغه موږ خرڅ کړو نو بیا هغه انوینټري د بیلانس شیټ نه ځي او مستقیما هغه راځي چیرته سی جی ایس ته، نو هغه بیا موږ از ا سی جی ایس کنسیډر کوو. سو دس از د ټریټمنټ اف پروډکټ کاست. مین وین پروډکټ کاست آر انکرډ وی منشن اٹ ان ا بیلانس شیټ under the head of inventory.
خو که چېرته دغه پراډکټ مونږه سولډ کو بیا نو بیا دغه انوینټري کنسیډر کوو مونږه از ا سیجیس کاسټ اف ګډ سولډ او د هغې ذکر بیا مونږه په انکم سټیټمنټ کې کوو نه په بیلنس شیټ کې خو که چېرته مونږه پیریډ کاسټ ته راشو پیریډ کاسټ نارملی مونږه مخکې ویلې چې اټ از ریلیټډ ټو ټایم پیریډ ناٹ ریلیټډ ټو ا پراډکټ دا د یو پراډکټ سره تعلق نه لري دا د چی سره تعلق لري ټایم پیریډ سره اټ مین که چېرته موږ په مینوفیکچرینګ بزنس کې تولید هم نه کوو نو دا هغه ډوله کاسټ دی چې دا به حتما واقع کیږي لکه اپریټینګ ایکسپنس شو مین سیلریز ټو امپلای شو یا بلډینګ رینټ شو یا انټرست ایکسپنس شو وغیره وغیره دا به موږ کوو نو پیریډ کاسټ بیا مستقیم منځي د دې رابطه د چا سره ده د انکم سټیټمنټ سره ده د دې ذکر موږ په بیلنس شیټ کې نشو کولی نو پیریډ کاسټ آلسو کال اپریټینګ expenses دا هو موږ سره سمپل انکم سټیټمنټ راځو دویم سټیټمنټ چې کوم موږ سره دی هغه دی بیلنس شیټ په ابتدا کې چې ما کوم ذکر وکړلو چې نارملی موږ سره 15 هیډ اپ اکاونټ دي اسید ایکسپنس لایبیلیټي ریوینیو او کیپټل دوه موږ په انکم سټیټمنټ کې یوز کړو نو ریمینینګ 3 اکاونټ چې کوم پاتې کیږي هغه موږ سره یو اسیډز دی یو لایبیلیټیز ده او بل موږ سره کیپټل دی دا هغه درې اکاونټس دي چې دیس از کال بیلنس شیټ اکاونټ دې ته موږ بیلنس شیټ اکاونټ دې ته موږ ریل اکاونټ هم ویلی شو جسٹ لایک د انکم سټیټمنټ اکاونټ ته موږ نامینل اکاونټ وایو مین وچ آر کلوز ایٹ د اینډ اف د پیریډ خو له بیلنس شیټ اکاونټ ته موږ ریل اکاونټ هم وایو دیس از کنټینیوز اپ ټو د کنټینیوشن اف ا بزنس کله څو پورې چې بزنس دوام وي ولري هغې پورې به دا هم په یوه اداره کې موجود وي لایک اسیډ لایک لایبیلیټي لایک کیپټل نو اسیډز د لایبیلیټي او کیپټل دا د بیلنس شیټ اکاونټ دی او موږ یو مشهور اکویشن هم لرو چې اسیډز از ایکول ټو لایبیلیټي پلس آنر اکویټي دیس از د اکویشن اف بیلنس شیټ چې اسیډ به هر وخت ایکول وي د لایبیلیټي او د کیپټل لایبیلیټي او کیپټل سایډ ته موږ سورس وایو او دې ته موږ ریسورس وایو source and resources mean the dagger resource last راوړلو د پاره we have two sources one is debt and one is equity normally balance sheet هم موږ مختلف فارمیټس کې جوړو په اداراتو کې like T فارمیټ کې موږ balance sheet جوړو like this one this is a T فارمیټ ځینې ټایم کې موږ په ریپورټ فارمیټ کې هم بیلنس شیټ جوړو چې په ټاپ کې موږ اسیډز لیکو بیا هم دغه سی ورپسې لایبیلیټي او بیا ورپسې نیکسٹ سټیپس کې آنر اکویټي موږ لیکو اسیډز په دوه ډوله باندې دي نارمل one is called current asset and the second one is called non-current assets current asset are those assets which are either cash or can be easily convertible into cash within one accounting period current asset هغه assets دي چې هغه یا په خپله کیش وزیږي او یا easily quickly within 1 year convert کیږي کیش ته نو this is called current assets while fixed assets take longer than more than 1 year to convert into cash like building like land like machinery and so on current assets موږ به په بیلنس شیټ کې in order of liquidity mention کوو like for example هغه څه چې کیش وي یا کویکلی کیش ته کنورټ کیږي هغه به موږ سره د موست لیکوډ اسیډ دي هغه به موږ ټاپ کې لیکو لکه بیلنس شیټ کې کرنٹ اسیډز کې موږ کیش په ټاپ کې لیکو د هغې نه علاوه بیا همدغسې کیش ایکویلنټ ته راځو مارکیټیبل سیکیورټیز ته راځو اکاونټ ریسیبل ته راځو انوینټري ته راځو پریپیډ اینڈ سو آن فکس اسیډ په بیلنس شیټ کې فردر کلاسیفاید کیږي په څلور کیټیګریز باندې one is tangible assets one is intangible asset the third one is other assets and the fourth one is investment دا هغه څلور assets دي د فکس ډول څلور ډولونه دي چې د دې کلاسیفیکیشن کوو موږ په بیلنس شیټ کې دا خو د بیلنس شیټ د اسیټ سایډ شو لایبیلیټیز debt of outsiders څنګه چې موږ تاسو پوهیږو چې یوه اداره two types of liabilities لري one is internal liability and the second one is external liability internal liability د یوې ادارې هغه liability ده which are the owner claim of the owner against the asset of a business is called internal liabilities د مالک کلیم په اسیډز باندې په اداره کې د مالک سرمایه دا هم یوه لایبیلیټي ده په بزنس باندې خو داسې سمپل کال انټرنل لایبیلیټیز دا د ګیپ یو مشهور پرنسپل دی چې موږ ته وایي چې بزنس انټیټي پرنسپل چې په هغې کې موږ دا وایو چې بزنس از ټوټلی سپریټ فرام اونر یا اونر از ټوټلی سپریټ فرام بزنس بزنس انټیټي د ګیپ 10 پرنسپل کې یو پرنسپل دی چې هغه موږ ته دا خبره کوي نو کله چې دا خبره کوي نو دا په دې دلالت کوي چې کله بزنس او مالک دوه جدا اشخاص شو
نو په دغه وخت کې دغه د مالک پیسې هم په اداره باندې یو قسمه لایبیلیټي ده. خو کوم ډول لایبیلیټي ده؟ انټرنل لایبیلیټیز. سیکنډ ون از ایکسټرنل لایبیلیټیز. ایکسټرنل لایبیلیټیز لای مونږه باند ایشو کو لانګ ټرم د پاره یا شارټ ټرم د پاره ټریجری بیل ایشو کو سی ډیز ایشو کو بانک نه لون اخلو. نو دا ټول مونږ سره بیا په ایکسټرنل لایبیلیټیز کې راځي. مین د کلیم اف آوټسایډرز اگینست د ایسٹ اف ا بزنس. The outsider claim they against the asset of a business. So this is called external liability. No, normally munga vayu ch balance sheet equation ch kalam gacho no asset must be equal to the liability plus honor equity. Asset by barabar bhi the liability or the honor equity the sara. دا خو سمپل مونږ سره د بیلانس شیټ په حق لا باندې فردر بیا په دې کې مختلف ایلیمنټس دي. ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به بیا په هغه ایلیمنټس باندې مونږ بحث کوو چې د اسټس کم ایلیمنټس دي، همدغه سي د لایبیلیټیز کم ایلیمنټس دي، همدغه سي کرنٹ اسټ کم دي، همدغه سي فیکس اسټس کم دي. ان شاء الله پر روانو لیکچرونو کې به په هغه باندې مونږ بیا بحث کوو. خو نن جنرال بحث کوو مونږ په فاینانشل سټیټمنټ یا هم په مالی راپورونو باندې. دا مونږ سره بیلانس شیټ. د third statement of financial statement is cash flow statement. د فاینانشل سټیټمنټ دریم سټیټمنټ چې کوم دی هغه مونږ سره څه شی دی؟ cash flow statement دی. What is cash flow? Cash flow statement simple show the cash in and cash out of any organization. cash flow statement مونږ ته په یو اداره کې cash in او cash out شو کوي. Like for example, this is organizations. نو کیش فلو سټیټمنټ دلته موږ ته کیش ان ښایي چې یوه ادارې ته څومره کیش ان شو، کیش ان او کیش آوټ ښایي موږ ته چې د یوې ادارې نه په یو مشخص پیریډ کې څومره کیش آوټ شوی دی. سو کیش فلو سټیټمنټ شوز ټو ایلیمنټس، کیش ان اینڈ کیش آوټ. په این کې بیا موږ درې ریزلټو ته رسیږو، یا هم موږ سره سرپلس اوسیږي ان کیس که کیش ان زیات وي او کیش آوټ موږ سره کم وي. نو په دغه وخت کې بیا موږ سرپلس یو. سیکنډ ون از ډیپوزټ کیش فلو مونږ راتللی شي بالکل وایس ورسا ده، یعنی مین که کیش ان کم وي او کیش آوټ زیات وي. او تھرډ سټیپ یې مونږ سره بیلنس دی چې کیش ان او کیش آوټ په یو پارټیکولر پیریډ کې بالکل ایکول اوسیږي. ها په کیش فلو کې نارملی بیا موږ 3 ټایپس اف اکټیویټیز لرو، یعنی کیش فلو اکټیویټیز که مونږ وګورو اکټیویټیز اف کیش فلو، نو درې ډوله کیش فلو اکټیویټیز مونږ په اداره کې لرو چې one is called operating activities. Operating activities. Operating activities. The second one is called financing activities. And the third one is called investing activities. درې ډول اکټیویټیز دي چې د دې درې واړو ډولو نه یو ادارې ته کیش ان کیږي هم او د ادارې نه کیش out kigi hum. Like operating activities, the sales of goods and service. Operation simple mean your operation, your main jobs for which your organization is created. The څه دپاره چې ستا اداره جوړه شوې ده، کوم اپریشن چې ته کوي دا ستا اپریشنز دي، دا ستا کار دی. فار ایگزامپل که زه یو پرایویټ یونیورسټي مثال ورکړم، نو په پرایویټ یونیورسټیز کې د دوی اپریشن دا دی ټو پرووایډ ا سروس، ټو پرووایډ ایجوکیشن. نو دا د دوی اپریشن دي. نو د دغه سروس د لارې که دوی ته کم پیمنٹ راځي، کم کیش راځي، نو دس از کیش ان ډیو ټو اپریټنګ اکټیویټیز. سو اپریټنګ اکټیویټیز کیش ان مین سیلز اف ګوډز اور سیلز اف سروسز. نو کیش ان کیږي، خو په بدل کې بیا موږ ټیکسز پے کوو، انټرست پے کوو، نو دا بیا کیش آوټ دی ډیو ټو اپریټنګ اکټیویټیز. د نیکسٹ ون چې کومه اکټیویټي ده هغه موږ سره فاینانسنګ اکټیویټیز ده. Financing activity simple mean if we need a financing, if we need a cash for our organizations, نو موږ سره دوه لارې دي د financing چې one is debt and one is equity financing. debt financing په هغه صورت کې موږ کوو کله چې موږ قرضونه اخلو، یعنی مثال په تور شارټ ټرم ډیټ وي منی مارکیټ سکیورټي ته مراجعه کوو، لانګ ټرم ډیټ وي کیپټل مارکیټ سکیورټي ته مراجعه کوو، بانډ مارکیټ ته موږ مراجعه کوو. نو د هغه چې کله موږ ایشو کوو نو د هغې په بدل کې ادارې ته کیش ان کیږي. سو دس از کیش ان ډیو ټو فاینانسنګ اکټیویټي، لایک ټریجری بل ما ایشو کړو، لایک بانډ ما ایشو کړو، لایک سی ډیز ما ایشو کړه، لایک کمرشل پیپر ما ایشو کړلو، لایک بانک نه لون ما واغستو. سو آل دیز کایند اف اکټیویټیز از کالډ فاینانسنګ اکټیویټیز. او د دې له طریقه ادارې ته کیش څه شی کیږي؟ ان کیږي. سو دس از کیش ان ډیو ټو فاینانسنګ اکټیویټیز. سیکنڈ ون بیا کیش آؤٹ ډیو ټو فاینانسنګ اکټیویټي بیا څه وي؟ فار ایگزامپل ما لون اخیسته انټرست پے کوم،
فار ایگزامپل زه لون بیرته ریپیمنٹ اف لون کوم سو دس از کیش اوٹ ډیو ټو فاینانسینګ اکټیویټیز تھرڈ اکټیویټي چې کومه موږ سره ده هغه ده انویسټینګ اکټیویټیز کله موږ انویسټمنټ کوو انویسٹمنٹ فار ایگزامپل مونږ په سٹاک کې انویسټمنٹ کوو مونږ په بانډز کې انویسټمنٹ کوو مونږ مختلف انویسټمنٹ کوو نو کله چې مونږ انویسټمنٹ کوو نو کیش د ادارې څخه اوټ کیږي نو کیش اوټ ډیو ټو انویسټینګ اکټیویټیز خو که چیرته بیا د دغه انویسټن له طریقه مونږ ته ریټرن راځي ډیویډن ان د فارم اف ډیویډن مونږ ته ریټرن راځي پروفیټ راځي نو کیش ان ډیو ټو انویسټینګ اکټیویټیز نو دا هغه درې اکټیویټۍ دي چې د دې درې واړو اکټیویټیانو له طریقه د یوې ادارې څخه کیش اوټ کیږي هم او کیش ان کیږي هم سو کیش فلو سمپل شوز د کیش ان اینڈ کیش اوٹ ډیورنگ ا پارټیکولر پیریډ ان آرګنایزیشن دیز کیش ان اینڈ اور کیش اوٹ either from the operating activity, either can be from financing activity or from investing activity. دغه درې اکټیویټیانو د وجې نه کیش ادارې ته ان کیږي او کیش د ادارې څخه اوټ کیږي هم درېمه اکټیویټي چې څلورم فاینانشل سټیټمنټ چې کوم دی هغه موږ سره ایکویټي سټیټمنټ دی یا دې ته موږ آنر ایکویټي سټیټمنټس هم ویلی شو چې آلریډي موږ په بیلنس شیټ کې د دې بحث کړی هم دی نارملی ایکویټي سټیټمنټ چې کوم دی هغه موږ سره په یو اداره کې د څو شیانو مجموعه ده فار ایگزامپل یو ادارې پیډ اینڈ کیپیټل ایشو کړي دي فار ایگزامپل کامن سٹاک ایشو کړي دي ایٹ پار پریمیم سٹاک ایشو کړي دي ایٹ پار سوري پریپر سٹاک ایشو کړي دي ایٹ پار د هغې له طریقه چې دوی ته څومره انکم یا کیش راغلی دی نو دا د دوی لپاره کیپیټل شو فردر بیا دوی نور ایشو کوي ادر چې کوم دی هغه د ریټین ارننګ هم د دې سره پلس کیږي یعنې د مالک د سرمایې راپور دلته موږ جوړو نو ریټین ارننګ څه شی دی موږ یو کوېسچن هم دا رایز کیږي چې واټ از د لینک اف انکم سټیټمنټ اینڈ بیلنس شیټ یعنی وچ ایلیمنٹ میک ا لینک بټوین انکم سټیټمنټ اینڈ بیلنس شیټ د انکم سټیټمنټ او بیلنس شیټ ترمنځ چون آنر ایکویټي په بیلنس شیټ کې هم جوړیږي که موږ وګورو کیپیټل یا آنر ایکویټیز نو د انکم سټیټمنټ او د بیلنس شیټ ترمنځ اونلی لینک هم دغه دی چې انکم سټیټمنټ کې کوم چې موږ ریټین ارننګ لرو هغه راځي مستقیما د انکم سټیټمنټ او په بیلنس شیټ کې د آنر ایکویټي سره څه شی کیږي پلس کیږي سیملرلی اف وی بیر لاس که چېرته موږ لاس وکړو نو هغه لاس هم په دغه بیلنس شیټ کې یا په دغه آنر ایکویټي کې ماینس کیږي نو نارملی زموږ د بحث موضوع نن همدغه وه چې وی هیو 4 types of financial statement income statement revenue and expense په هغه کې ذکر کیږي also called nominal account balance sheet assets is equal to liability plus capital یا honor equity د هغې ذکر پکې موږ سره کیږي third one کې بیا موږ سره د cash flow statement show the cash in and cash out from 3 activities operating activity financing activities and investing activities and the fourth one is honor equity statement or we also call it capital statement یا retain earning statement هم ورته ویلی شو نو دا زموږ د بحث موضوع ان شاء الله په نیکسٹ لیکچر کې به بیا موږ د هر یو ایلیمنٹ باندې بحث کوو لایک فار ایگزامپل بیلنس شیټ کې مختلف ایلیمنټس دي که ټینجبل ایسیډ دي ان ټینجبل د هغوی ډیپریسیشن څنګه کیږي د هغوی ډیپریسیشن ریکارډ کوو څنګه آیا په آل ټینجبل ایسیډ باندې ډیپریسیشن کیږي که نه امورټایزیشن کنسپټ منځ ته راځي ډیپلیشن کنسپټ منځ ته راځي نو دا هغه څه دي چې ان شاء الله په نیکسٹ سلایډ کې به په دې باندې موږ بحث کوو ډېر زیاته مننه مهرباني